سلام، دا د کاتولیک چریټي ملواکي لخوا ټولنیز تعلیمي ویډیو ده. نن موږ به دې په اړه وغږیږو چې څنګه خپل ځان ته پاملرنه وکړئ ترڅو تاسو هره ورځ خپل غوره کار ترسره کړئ. ډېرې رولونو شتون لري چې تاسو یې په ژوند کې لوبوي. تاسو میړه یا ښځه یاست، مور او پلار، یو ورور یا خور، یو ملګری او ګاونډی یاست. کله چې موږ په ژوند کې ډېرې مختلف رولونو لوبوو، موږ ډېرې وختونه د نورو خلکو اړتیاوې د خپلو اړتیاوو څخه وړاندې کوو. زموږ څخه ډېرې د کلتورونو څخه راځي، چیرې چې د ټولنې او نورو خلکو پاملرنه د ځان پاملرنه څخه ډېر مهم ده. د ځان ساتنه لومړی د خپل ځان ساتنه ده، چې تاسو به د نورو خلکو د پاملرنې او په ټولنه کې د فعال کېدو لپاره غوره دنده ترسره کړئ. د ځان پاملرنې په اړه، د ځان پاملرنې معنا دا ده چې ستاسو روغتیا په ښه توازن یا بالانس کې ساتلو لپاره ګامونه پورته کړئ. دا سمه ده چې د خپل ځان او هغه څه په اړه فکر وکړئ چې تاسو د ښه احساس کولو ته اړتیا لرئ. د ځان پاملرنې 5 مهمې برخې یا قسمت دی: د خپل بدن حرکت کول، ښه خواړه خوړل، ښه خوب کول، آرام کول، او د خپلوانو سره د وخت تیرول. کله چې تاسو د ځان پاملرنې تمرین کوي، تاسو به خپل فشار یا استرس اداره کړئ، خپل مزاج یا مود ته جوړوي، او ستاسو انرژي زیاته کړي. اوس موږ که به د ځان پاملرنې لپاره لارښوونې شریک کړو. د ځان پاملرنې لپاره لارښوونې: خپل بدن حرکت وکړئ او ښه خواړه وخورئ. هره ورځ خپل بدن حرکت کول او ښه خواړه د ځان پاملرنې برخه ده. ورځنی فعالیتونه لکه د فرش پاکول، د کالو منزل یا باغداري ستاسو د بدن حرکت کولو لپاره ښه لاره ده. ستاسو د ګاونډ په شاوخوا کې د لنډ مزل لپاره تلل یا ستاسو د هیواد پخواني یا ترډیشنل نڅا کول هم ستاسو د بدن حرکت کولو عالی لاره ده. هغه خواړه چې موږ یې خوړو کولی شي زموږ روغتیا سره مرسته وکړي یا زیان ورسوي. ستاسو ډېرې سنتي یا ترډیشنل خواړه صحیح دی، نو پخلی کول او خوړل یې هم د ځان ساتنه ده. مختلف صحي خواړه وخورئ، لکه میوه، سبزیجات، پروتین لکه غوښه، لوبیا او هګۍ، او خواړه لکه ډوډۍ، وریجې او مکروني. مهرباني وکړئ ډېرې اوبه وڅښئ او کافین لرونکي مشروبات لکه کافي او چای محدود کړئ. د خوب پروګرام کولی شي ستاسو د خوب کیفیت ښه کړي او ستاسو انرژي زیاته کړي. لویان هر شپه له 8 تر 9 ساعتونو خوب ته اړتیا لري. خوب ته لاړ شي او هره ورځ په عین وخت کې له خوبه پاسي. خپل تلیفون ته مه ګوري یا د ویده کېدو د مخه تلویزیون مه ګوري. هره ورځ د آرامي تمرین وکړئ، لکه د نمانځنه یا یوګا، د موسیقي غږول یا اوریدل، انځور کول، ګرمه حمام کول، چای څښل یا د مهمه کریمونه په کارولو سره. دا کولای شي فشار ودروي او تاسو سره ستاسو په بدن کې د سولې احساس کولو کې مرسته وکړي. هره ورځ د آرام کولو لپاره لږ وخت موندل په تاسو سره د شپې خوب کې مرسته وکړي. د اړیکو جوړول: د خلکو سره د اړیکو جوړول چې زموږ ژوند ته خوښي او راحت راوړي، د ځان پاملرنې تمرین کولو عالي لاره. د خپل کورنۍ سره د وخت څخه خوند واخلئ، خندا وکړئ او له خپلو ماشومانو سره لوبې وکړئ، او د کورنۍ په توګه د یو ځای کېدو لپاره ځانګړی ماښام یا ورځې پلان کړئ. د هغو ملګرو سره د وخت تیرولو لپاره غوره هڅه وکړئ چې تاسو ښه احساس کوي او خپلې علایق شریکوي. تاسو کولی شئ په منظمه توګه جومات یا کلیسا ته لاړ شئ، د خپلو ماشومانو په ښوونځي کې په مکتب پروګرامونو کې برخه واخلي یا سهم واخلي، یا د ټولنې پروګرامونو ته لاړ شي چې ستاسو کلتور لمانځي. ولنتیر په توګه په پروګرامونو کې لکه د اشپز، دریور په توګه
یا د پروګرام پلان کولو کې مرسته وکړي. ستاسو د کورنۍ او ستاسو ټولنۍ سره تړل د ځان ساتنه ده، ځکه چې تاسو په خپل ژوند کې د خلکو سره قوي اړیکه رامنځته کړئ. زموږ په کلتورونو کې د ځان ساتنه په داسې حال کې چې د ځان پاملرنې مفکوره ممکن ستاسو د کلتور ترډیشنل یا دودیزه برخه نه وي، مګر ډېری عملونو چې زموږ د کلتور برخه ده د ځان ساتنه ده. د خپل دودیزه یا ترډیشنل خواړه څخه د خوند اخیستلو لپاره وخت ونیسي، خپلې کلتوري نڅاګانې وکړئ او خپلې سندرې ووایاست، دعا او لمونځ وکړئ او د ټولنې په جشنونو کې برخه یا سهم واخلئ. دا د ځان د پاملرنې مهمه برخه ده. ستاسو ماشومانو ته دا موضوعات به دوی سره مرسته وکړي چې د دوی کلتور سره وصل شي، حتی که دوی په متحده ایالاتو کې لوی یا غټ کیږي. دا به ستاسو ماشومانو ته دا هم وښيي چې څنګه د دوی د کلتور برخه یا سهم کیدل د سالم کیدو لاره ده. د اوریدلو لپاره مننه، او په یاد ولري ستاسو د رواني روغتیا پاملرنه ستاسو په لاس کې ده. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.